چې سړی نښته یو ډزه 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 او بیا په اخره کې روزاله او ختم مټیانو ته ډېر خوشحاله هلته په کوم ورځ چې ختم وي که ټول به غوړ غوړ کېږي هر یو به داسې سپینه جوړه اچولي دا غم د چا سره نشته چې په دې قرآن پورې چې را مذاق وشو دا د قرآن ویلو طریقه ده دا طریقه ده دا خبر تیم نه چې کوم صورت وي صرف په د مولوي صاحب د تلاوت اولنۍ ټکی اوري او یعلمون باندې به پوهېږي که چېرته یې ووایي اخرنۍ ټکی دې سراک کوي یعلمون الله اکبر بیا ورپرېوت په منځ کې پوهېږم نو بیا ظالمان په دې مقابله کوي انډونیشیا کې ریکارډ جوړ شوی دی 8 منټه دي که 9 منټه دي د ټولو نه غټ ریکارډ هغه د انډونیشیا د مولیانو سره دی هغوی په 8 منټه کې 7 رکعته تراویح کړي هغه د امام شافعي په مذهب دي بعض وایي تاسو هغه پورنښتې کوم چې د امام ابو حنیفه په مذهب دي نه نه موږ هر هغه سړي پورنښتې یو چې کار یې بیا دا غټه مسله ده چې دا څو رکعتې دي غټه مسله د رمضان مبارک میاشت به راشي سړی وایي چې د شپې الله ته څوک وجاړي مونځ وکړي په الله باندې ځان وبخي نه نه هلته به دا مسله سټارټه شي چې دا څو رکعته دي وي تراویح چې 11 رکعته دي او که نه چې دا 7 رکعته دي په دې به مناظرې روانې او د خلونه به پشم ځي په دغې کې ټوله جاخه روانې شي دا مسله د پوهانې اختلافي ده څه اوس نه د اختلاف خبره موږ د علم په رڼا کې کوو تعصب دپاره نه کوو موږ الحمدلله چا موږ خو ګرځو په حدیثونو پسې لیوني نو چې یو حدیث ثابت یې صحیح دی زموږ سره دښمني څه شوه موږ بیا هم دا نه وایو چې 7 رکعته ناروا دي ګورئ زما دا خبره صحیح یاده کړئ داسې نه چې بیا څوک غلطه بیانوي ما څه ووایي 7 رکعته جایز دي سنت به ورته نه وي او سنت څو دي 11 رکعته 8 او بیا 3 ویتر او دا به هم نه وی چې پیغمبر نه شل ثابت دي او صحیح خبر دا دی چې د عمر بن خطاب رضی الله عنه شل نه چې مونځ یې ختم کوی دی جمعات په د اخري سب په د اخري سر کې دی اولنی سب کې یو کس ناست وي سر راوچت کوي چې مولوي صاحب دا بعض وایي چې پیغمبر 8 رکعته کړي چې دا صحیح دي که نه دي صحیح هغه ته یو د پیغمبر طریقه خو ده کوو خو تاسو وایي 7 رکعته نو شل جایز دي موږ یې کوو خو د پیغمبر طریقه 8 وایي بس ټول جوماتو ته غرق شي چې 8 د هغه طریقه وه خو یو ته هم کوه که چې د هغه طریقه 8 وه د پیغمبر نو خو ته هم 8 رکعته کوه دا خو زموږ خپې ماتې بعضو حضراتو سجل کړی مقلدینو دا روایت د امام ابو داود ده دا په دې کې څه دي چې عمر بن خطاب خلک راجمع کړو په ابی بن کعب باندې فکان یصلي بهم 20 لیله څو شپې به مونځ کو شل نو بعضو نسخو کې هغه حضراتو د لیله په ځای رکعه لیکلی فکان یصلي بهم 20 رکعه نو څو تراویح به یې کولې شل رکعته تراویح بس داسې جوور ورننوځي په تقلید کې دا تقلید خو الله کده ومنو چې سړی پکې راولګي د پیغمبر په حدیثونو کې او د صحابه کرامو په آثارو کې تحریفات شروع شو د قنوت د هغې نه بعد باب راوړی دی باب قیام شهر رمضان د رمضان د میاشتې قیام یعنې تراویح مسله راوړي امام نووي په دې باندې اجماع را نقل کړې ده چې کله ویلی شي القیام فی رمضان د شپې مونځ په رمضان کې نو د دې نه مراد تراویح څه دي مرادي تراویح التراویح په عربي کې ورته وایي دا جمع د ترویحه ده یعنې د آرام کولو معنی پکې پرته ده ولې ځکه چې هغوی به داسې چل کوو چې کله به 2 رکعته وکړو یا 4 نو بیا به د هغې نه بعد لږه دمه کوله بیا به نور مونځ کوو بیا به دمه کوله
راحت به پکې اغستو نو ځکه دې ته تراویح ویلی کېږي دا بنیادي مسله یاده کوي تراویح تهجد او د قیام مونځ دا په یو معنی سره راځي تراویح تهجد قیام په روژه کې ټول یو شی دی خو د شپې مونځ دی که نه په روژه کې په روژه کې د څه مونځ دی د شپې مونځ دی د دې نه مخکې چې دا حدیثونه ووایو یو څو مسلې اولنۍ مسله تراویح په کور کې کول غوره دي او که په جومات کې کول غوره دي بعض علماو دا ویلي وي تراویح په کور کې کول غوره دي ځکه چې حدیث کې دا راځي چې نفلي مونځ کوم ځای کې غوره دی په کور کې خو صحیح خبره دا ده چې تراویح په جومات کې کول غوره دي یو خو دا چې دا د اسلام په نښو کې ده په شاعرو کې ده نو چې راښکاره شي دا عبادت دویم دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم د هغه نه ثابت دی چې د تراویح هغه یو څو ورځې جومات کې کړي دي خو بیا دې دلاسې پرېښودو چې واجب نه شي او درېیمه دا چې عمر بن الخطاب رضی الله عنه خلک راجمع کړو په کوم ځای کې په کور کې په جومات کې عمر بن الخطاب رضی الله عنه خلک راجمع کړو تمیم الداري ابی بن کعب رضی الله عنهما دوی وله امامان کړو په کوم ځای کې په جومات کې نو دې نه ثابته شوه چې تراویح کول کوم ځای کې غوره دي جومات کې کول غوره دي او کور کې کول جایز دي بیا دا غټه مسله ده چې دا څو رکعاتې دي غټه مسله د رمضان مبارک میاشت به راشي سړی وایي چې د شپې الله ته څوک وجاړي مونځ وکړي په الله باندې ځان وبخي نه هلته به دا مسله سټارټه شي چې دا څو رکعاته ده وي تراویح چې 11 رکعاته دي او که نه چې دا 6 رکعاته دي په دې به مناظرې روانې او دا د خلو نه به پشم ځي په دغې کې ټوله جاخه روانې شي دا مسله د پوهانې اختلافي ده څه اوس نه ده اختلافي خو دا خبره یاده کوي یو دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت د هغه طریقه او یو دی یو جایز کار خیال هم دی که نه دی یو دی جایز او یو دی څه شی د پیغمبر طریقه نو د پیغمبر طریقه دا ده چې هغه د هغه 11 رکعاته کړي دي او جایز چې څومره کې کوه خو هغې له به بیا نوم د سنتو نه ورکوې لکه ګوره مشهور حدیث دی په بخاري مسلم کې دی ابو سلمة بن عبد الرحمن وی چې سألت عائشة رضي الله عنها ما تپوسو کو د عائشة رضي الله عنها كيف كانت صلاة النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان داسې حدیث دی ګوره خو چې څوک تعصب پټۍ په سترګو باندې ولګوي که نه دته که ته زر دلایل وموښې خو نه یې مني اوس ګوره تپوس د څه باره کې شوی دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په رمضان کې د شپې څومره مونځ کوو هغې ورته ما کان یزید فی رمضان ولا فی غیره علی 11 رکعه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په رمضان کې او په غیر رمضان کې 11 رکعاتو نه زیات مونځ به نه کوو واضح روایت که نه دی واضحه بالکل واضحه امام طبرانی و روایت راوړی د جابر رضی الله عنه وی چې صلى بنا رسول الله صلی الله علیه وسلم فی شهر رمضان 8 رکعات پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته امامتي راکړې وه د رمضان په میاشت کې تراویح راته کولې 8 رکعاته تراویح کړې وي څوی کړې وي 8 رکعات نو د پیغمبر طریقه هغه څو رکعاته دي 8 د ویترو سره 11 او جایز
چې څومره کې خو هغه جایز له به نوم د سنتو نه ورکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه قطعا دا نه دي ثابت چې هغه دې شل رکعته تراویح کړي امام ابن ابي شیبه روایت راوړی دی اکثر د بعض مولیانې ذکر کوي عبدالله ابن عباس وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په رمضان کې شل رکعته تراویح کول کمزوري سند والا روایت دی یزید ابن رومان وایي چې د عمر ابن خطاب په زمانه کې به خلکو 30 رکعته لمونځ کو منقطع روایت دی یحیی ابن سعید وایي چې عمر ابن خطاب رضی الله عنه امام ته وایي چې دوی دپاره شل رکعته تراویح کوه منقطع روایت دی وی حسن بصری وی چې عمر ابن خطاب دا خلق راجمع کړو په شل رکعته تراویح باندې منقطع روایت دی وی صاحب ابن یزید ویلی دی چې د عمر ابن خطاب په زمانه کې به خلکو د رمضان په میاشت کې شل رکعته تراویح کول شاذ روایت دی امام مبارک فوری رحمه الله وی څومره روایات چې د شل رکعت مبارک راغلي دي هغه ټول سندن کمزوري دي ټول کمزوري دي دا خبره موږ د علم په رڼا کې کوو تعصب دپاره نه کوو موږ الحمدلله چې موږ خو ګرځو په حدیثونو پسې لیوني نو چې یو حدیث ثابت یې صحیح نو زموږ سره دښمني څه شوه موږ بیا هم دا نه وایو چې شل رکعته ناروا دي ګورئ زما دا خبره صحیح یاده کړئ داسې نه چې بیا څوک غلطه بیانوي ما څه ووایي شل رکعته جایز دي سنت به ورته نه وی او سنت څو دي 11 رکعته اته او بیا 3 ویتر او دا به هم نه وی چې پیغمبر نه شل ثابت دي او صحیح خبر دا دی چې د عمر بن خطاب رضی الله عنه هم شل نه دي ثابت دي جایز دي یو سړی وایي چې 10 رکعته کوم کوه یو سړی وایي چې 40 کوم کوه 80 کوم کوه 100 رکعته کوئ دلیل پې دا دی موږ سره مخکې حدیث تیر شو سړی خطبه کې پاسېدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي د شپې لمونځ به څومره کوم په څه طریقه به یې کوم نو هغه ورته څه ووایي 2 رکعته کوه بس عدد یې ورته وښو نه طریقه یې ورته وښو وایي 2 رکعته کوه څومره یې کې دا ستا مرضي ده اوس یو سړی وایي چې د پیغمبر په طریقه کومه لمونځ دا تپوس زموږ نه وکړي نو وروره د پیغمبر طریقه خو 11 رکعته دي یو سړی وایي چې د پیغمبر په طریقه کومه نو د پیغمبر طریقه څه ده 11 رکعته یو سړی وایي چې شل کومه جایز دي کوئ خو لمونځ کوه پهلواني به نه کوې د بعضو دا شل ټکی خوښ دی بس څه خوښ دی شل موږ خو شل کوو ته په 7 منټه کې شل رکعته تراویح کوې د تراویح دي که خړاوي دي ته راشه وګوره چې موږ الحمدلله 8 رکعته کوو خو هغه څومره وخت کې چې موږ 8 رکعته تراویح کوو په هغې کې د دوی 8 رکعته لمونځ کېږي ډزه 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 او بیا بهر خلک راوځي د دې سره د چا کار نشتی چې تلاوت دې واورېدو او که نه په تلاوت پوه شو که نه ویې جړل پکې او که نه خشوع وکړه نو بهر چې راوځي یاره د مولوي صاحب نن رو نه و ابل وي تیز نه او دقه قیسې دې جومات کې دا ابو بلال شمار کړي دي یعنی زمونږ د تراویح 70 منټ پې لګي 80 پورې د 70 نه 80 یعنی څه د پاسه پاو باندې د پاسه ګنټه دا اوس وګورئ نو چې یو سړی نښته یو ډزه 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 او بیا په اخره کې راوځي او ختم مټیانو ته ډېر خوشحاله هلته خلک په کوم ورځ چې ختم وي که ټول به غوړ غوړ کېږي هر یو به داسې سپینه جوړه اچولي دا غم د چا سره نشته چې په دې قرآن پورې چې مذاق وشو دا د قرآن ویلو طریقه ده دا طریقه ده دا خبر تم نه چې کوم صورت وي صرف په د مولوي صاحب د تلاوت اولنی ټکی اوري
او یعلمون باندې به پوهېږي که چېرته یې ووایي اخرنی ټکي دې چې راکایي یعلمون او الله اکبر بیا ورپرېوتې په منځ کې پوهېږم نو بیا ظالمان په دې مقابله کوي انډونیشیا کې ریکارډ جوړ شوی دی 8 منټه دي که 9 منټه دي د ټولو نه غټ ریکارډ هغه د انډونیشیا د مولیانو سره دی هغوی په 8 منټه کې 100 رکعته تراویح کړي دي هغه د امام شافعي په مذهب دي بعض وایي تاسو هغه پورنختی کوم چې د امام ابو حنیفه په مذهب دي نه موږ هر هغه سړي پورنختی یو چې کار یې غلط دی موږ پکې دې ته نه ګورو چې دا څوک دی او کوم مذهب والی موږ دې ته ګورو چې کار یې غلط دی که صحیح دی نو هغه یاران شافعي مذهب والی دي ما هغه ویډیو لیدلی دی که نه خو صرف کته کېږي وبره کېږي کته کېږي وبره ته سوچ کړه 8 منټه کې یعنی زما دې جومات کې مونږ چې فرضي مونځ کوو ما حساب لګولی دی چې کومه ورځ زه داسې لږ مختصر مونځ وکړم د ماسخوتن نو 12 منټه بیلیږي 12 منټه او څو رکعت دی څلور په څلورو کې 2 سري او دا ځوانان 20 رکعته 8 منټو کې دا مذاق نه دی الله په کتاب پورې مذاق دی که نه دی مذاق دی ځکه شیخ زبیر علیزی رحمه الله یو پیر یو قصه بیانوله وی کراچۍ کې یوې زنانه جومات جوړ کړو چې الله ورته د توحید عقیده نصیب کړې وه او د پیغمبر د تابعدارۍ زنانه مالداره وه هغې جومات جوړ کړو بیا ول عالم راوستو هغه هم سلفي و نو ډېره ګټه جاښه وه ځکه چې هغه علاقه ټوله د بریلیانو او د دې مقلدینو وه خیر وي هغه جاښه موږ په څه طریقه باندې هواره کړه مولوي صاحب ته موږ ووایي چې وروره ته په طریقه دعوت هم کې په حکمت به دعوت کې وایي دې کې رمضان راغی غټه جاښه وي خلک رامات شي چې مولوي صاحب رمضان خو راغی خو 100 رکعته تراویح به کوې څو به کوې 100 او که د 100 نه دي یوم کم کړه دې جومات نه به ځي هلته علاقه د هغوی وه نو مولوي صاحب غریب زور کم ځي که رسېږي اخو هغه زنانه جومات جوړ کړو الله دې ول اجر ورکړي خو مسله دا ده چې ملګري پکې نشته نو هغه بیا علماو سره مشورې کړي دي او بزرګانو علماو پوښتنه څه وکړم یا هغو ورته ویلي دي وایي 20 رکعته کوه خو داسې کوه لکه څنګه چې موږ هغه 8 کوو کوه 20 قرآن به پکې هم ښه په ارام ختم کړي هسې هم روژه ده یو جایز خو دي که نه موږ مخکې مسله کې چې 20 څه دي جایز دي خو 20 رکعته تراویح خړاوي نه تراویح جایز دي چې په اوله ورځ ور مخکې شو منځت نو موږ اوس وایو که نه چې 8 رکعته زموږ په 8 رکعتو کې 70-80 منټ لګي او چې بیا دا 20 رکعته شي قصه ډېره اوږده شو 2 غنټو نه به وړي چې مونځ یې ختم کوی دی جومات په د اخري سب په د اخري سر کې دی اولني سب کې یو کس ناست وي سر یې راوچت کوي چې مولوي صاحب دا بعض وایي چې پیغمبر 8 رکعته کړي چې دا صحیح دي که نه دي صحیح هغه ورته یو د پیغمبر طریقه خو ده کوو خو تاسو وایي 20 رکعته نو 20 جایز دي موږ یې کوو خو د پیغمبر طریقه 8 وایو بس ټول جوماتو ته غرق شي چې 8 د هغه طریقه وه خو ته یې هم کوه که نه چې د هغه طریقه 8 وه د پیغمبر نو خو ته ماته رکعته کوه ته خو زما خپې ماتې کړې دې 20 ته په دې خوشحاله دي چې دا صرف ډزه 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 کته زبره ده کته زبره ده کته زبره دې ته خوشحاله یعنې دا 20 ته په ارام وکړه چې بیا وګورې څوک دې 20 ته پرېږدي که نه نو تراویح 20 رکعته وکړه هېڅ خبره نه ده 20 پرېږده 10 وکړه 40 وکړه خو په طریقه یې وکړه چې سکون پکې اطمینان پکې عجزي پکې د قرآن تلاوت پکې په ښکلې طریقې سره وشي عوام د دې مونځ نه فایده واخلي